بادشاہی او حکومت یوازې ستا دی، ته مالک د ټول جهان زما رابه. عزا پیری باره کې راغلی دی چې دی و پیری وه او د خلکو ولا بندگی کوله واد النخل سره. دلته داوه یوه ونه کې داوه او لاندې یو منجور ناسو، منجور به ناسو لاندې او چغې به یې والې. دې له به څوک راغی او ورته وویلې چې یاره د بچي ضرورت دی. عزا ابۍ ته یې وویل چې بچي راله راکړي. چا به ویلې چې یاره مال ته ضرورت دی او دا او دا. دوی به چغې وکړلې چې یا عزا بچی ته ضرورت دی، یا عزا دشمنی د غلبی ته ضرورت دی، یا عزا مال ته ضرورت دی او دې ته ضرورت دی. وای عزا به د پاس نه چغه وکړه چې قبول طالم قبول شه. نو نبی صلی الله علیه وسلم اعلان وکړ چې دغه سه د شرک اړه ده، د دې ختمول پکار دی. لپاره به کوم زمری نه وي. خالد رضی الله عنه پاسه د چې رسول الله دا د شرک اړه به ختمه کما. نبی صلی الله علیه وسلم لکسان ورله چې کله ورل الالتا نو الته صدقې کر ونی وي واد النخل سره واغه غوڅیګللې او راغه نبی صلی الله علیه وسلم ته ویل چې یا رسول الله د شرک هغه اړه می ختمه کړله. نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې پیخه دی ولیدل او کنه. وای خالد رضی الله عنه ته ویل چې یا رسول الله څه پیخه می ونه لیدله. نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې تا عزانه د وجلې او ورشه عزام لکه. خالد رضی الله عنه به ورغه دا وای چې ما وکتل واد النخل په یو طرف کې ونه وغټه ونه وا او د دې یخ یو منجور ناسو. وای زوار لما وای چې کله دیونه ته ودرېدلم تبرګې مې راواغست او داونه مې راړوله. لاندې انسانانو کې منجور او هغه چغه وکړه چې اعز شدي شدة لا تكذبي على خالد القي الخمار وشمري. یا عزا کلکشه او دا ټول چلو پریب دی په خالد باندې راواچو د دې وسوجنې او خر ختمې دي. وای خالد رضی الله عنه چغه وکړه ویلې چې اعز کفرانك لا سبحانك اني رايت الله قد اهانك. وای عزا ما رب العالمین لیدل دی چې تیس پک کلی او ستا بندگی ختم کړي دا نن بدیږي کې زدا یا عزا دا غږ رکوم او دا چغه بدیږي کې زنن رکوم. وای ما تبرګي تلاش کو چې کله مې دیونه لدا گزار ورکو چې ګوره ما د برنه یو بلا را روانه ده او دسې بلا ده چې د سر اختیار په خو ته رسیدلې دا عزا پیری وا. وای دا را باندې را روانه وا. وای ما ویل چې د ایمان د معلومولو موقع تبرګي ته ملاس کو. وای کله چې د عزا زما خاطر ورسیدله وای ما ویل چې لا حول ولا قوه الا بالله او ما ته یو شلک دیرګه به دې تبرګي باندې ومه والا فصار حمما. وای دا د شوا لك سکعره او است ختمه شولا لا حول ولا قوه الا بالله ته هیڅ شنه شټینګېدل او ختمه مکړل. وای رالم دغه ځکه چې کوم دا دغه ناسو دا منجور دې ته می ویلې چې اے مشرکا د الله بندګین او د الله جمعتونه کوم وجود بل ځای کې راغلي او دې عزات دا چغي وي. وي تبرګه مې سره واغسته واغه کم منجور چې واغه مې ټوټه ټوټه کولا. رالم رسول الله ته می ویلې چې رسول الله د شرک اړه مې ختمه کړله. نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل سدي ولیدل و یا رسول الله و مې لیدل او ختم مې کړل. نو د شرک اړه ختمه کړله. صحابه به دا اړه ختمه ولي. نن بعضی مشرکان خلکی او دسه اړې کولاوي او دسه زیارتونه جوړي چې دلته خلک راځي او دلته بچي غواړي د بابانه او دلته به عزت غواړي او دا غواړي. دا ټول د رب العالمین حق دی او د خلکو واست بل چاله ورکړي دي. خالقیت ربوبیت او برکات دی، څلورم اخر نظام مالکیت دی. د انسان مقصد هم دا دی چې جنت دی، د انسان مقصد د خپل رب عبادت دی.